السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نن زه تاسو ته هغه دوه اسباب بیانوم چې ستاسو د رزق د زیاتوالي په ضمانت سره هغه دروازه ده چې بل ځای نه پیدا کیږي، نه پیدا سوې ده. هر څومره محنت چې انسان کله وکړي نو د دا دروازو څخه بغیر د رزق نشي خلاصېدلی. دا دواړې دروازې چې کومې دي، دا دواړه اعمال چې کوم دي، دا په ضمانت سره زه بیانوم. که چیرې په دې باندې یو سړی عمل وکړي نو الله جل شانه به د خپلو غیبو خزانو څخه درته رزق روزي ورزیاتوي، او هر قسم قرضونه یې الله جل شانه به د هغه څخه خلاصوالی ورلره ورکړي، او هر قسم پریشانی په کور کې دا په خوشحالي ورته بدلې کړي، او هر قسم بیماری چې الله جل شانه به په صحت ور بدلې کړي. خو دا دوه اعمال چې کوم زه تاسو ته ذکر کوم، دا د هر انسان دپاره ضروري دي. که چیرې دا اعمالو باندې دی عمل نه وکړي نو د رزق د پراخوالي تمه دي په ژوند کې نه کېږي. ګران ورونو، نن داسې بیان درته کوم چې که عمل پرې وشي رزق مو زیاتېږي، زیات شي، کورونه به مو له برکته ډک شي او ژوند به مو بدل شي. او هغه دا چې د مور او خور رضا د رزق دروازه ده. د مور رضا د رزق دروازه د مور هغه ذات دی چې الله تعالی یې ډېر ورکړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل جنت د مور د قدمونو لاندې دی. فکر وکړئ که جنت د مور د قدمونو لاندې وي نو د دنیا رزق څنګه د هغه له دعا پرته خلاص شي. ګرانه وروره، ته هره ورځ دعا کوې یا الله رزق راکړې، خو که مور دې درنه خفه وي څنګه به درته برکت راشي. د مور خدمت وکړه، نرمې خبرې ورسره وکړه، د هغې لاسونه مچ کړه، هره ورځ یې دعا واخله. که وفات سوي وي دعا او صدقه ورته وکړه. د مور یوه اوښکه ستا رزق بندولی سي، د مور یوه دعا ستا رزق خلاصولی سي. د خور خوشحالول د برکت سبب دی، د رزق سبب دی. خور د کور عزت دی، خور د ورور لپاره رحمت دی، خور وسیله رحمي برخه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې غواړي رزق یې زیات شي او عمر یې اوږد شي نو وسیله رحمي دې وکړي. خور هم خپلوانه ده، خور خفه وي برکت کمیږي. که خور خوشحاله وي الله رحمت نازلوي. د خور عزت وکړه، په میراث کې انصاف وکړه، د ضرورت پر وخت یې مرسته وکړه، اړیکه مه پرې کوه. یو بیدارونکی فکر دا دی، ځینې خلک وظیفې کوي، دمونه کوي، خو رزق نه زیاتېږي ځکه چې مور خفه وي، خور ژاړي. الله د زړونو حال ویني. که مور او خور راضي وي الله به درته داسې لارې خلاصې کړي چې تصور به یې هم نه کوي. اللهم ارض عنا امهاتنا واخواتنا، اللهم بارك لنا في أرزاقنا برضاهم وافتح لنا أبواب الحلال واجعل بيوتنا مليئة بالرحمة والبركة. دا مې داسې دعا درته ذکر کړل، که چیرې چا یاد کړل او په هره دعا د هرې دعا برخې وګرځول، الله جل شانه به درته داسې رزق ورکړي چې د ټول عمر دپاره به د رزق دپاره د دعا ضرورت بیا پیښ نه سي، او د ټول عمر د قرضو څخه به خلاص سي، د ټول عمر د رزق د پیدا کولو د پریشانۍ څخه به دی خلاص سي، او الله جل شانه به د باران په شان باندې رزق ورلره ورکړي. داسې دعا مې درته ذکر کړه. یا الله زموږ مورګانې را سره خوشحاله کړه، زموږ خویندې به عزت او محفوظ کړه، زموږ رزق د دوی د رضا په سبب زیات کړه. آمین یا رب العالمین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.